سلامونه جوړ په خیر د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو خبرونه ته مو هرکلی کوو. په نننۍ خبرونه کې موږ بیا هم د سولې پر مسایلو باندې بحث لرو. په دې وروستیو کې د افغان سولې په اړه بحثونه او هلې ځلې خورا ډېرې زیاتې دي، جدي دي، په دې برخه کې ډېر کار کېږي. نو موږ هم په پرله پسې ډول پر دغه موضوع باندې بحث کوو. په نننۍ خبرونه کې هم موږ د افغان سولې په تړاو چې کومه ناسته سوې د عربي اماراتو په ابوظبي ښار کې چې د افغان پلاوي تر څنګ د امریکا استازو، د طالبانو استازو، حتی د القاعده استازو هم ګډون پکې کړی و، پاکستان تر څنګ د سعودي عربستان ځینو مسؤلینو هم په دغه ناسته کې برخه اخیستې وه. پر دغه ناسته باندې او تر څنګ د سولې پر وړاندې پروسه باندې موږ بحث لرو. زما سره په خبرونه کې میلمانه دي د کندهار د سولې د شورا د دارالانشا رئیس محمد عمر ساتي او همدارنګه د کندهار یو تن فعال ځوان رحمت الله سروانی. د خبرونه وړاندې کوونکی زه وای سالین یم. خبرونه ته په خیر راسې. تشکر. ساتي سره ډیره مننه ستاسو خیر افلوما. د افغان سولې په اړه په دې وروستیو کې ډېرې هلې ځلې کېږي، ډېر کوښښونه واندي تر څو د سولې پروسه بریالۍ سي. په دې اړه کې لنډ وغږیږي چې تر کومه حده پورې دا هڅې بریالۍ دي، کومې پایلې لري او پاینده کې به څه پېښیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار ملي رادیو تلویزیون لیدونکو تخنیک کارمندان ته ګرځېم یې دوستان ته د سلامونو احترامونو په وړاندې کولو سره ان واکان د افغانستان دا اوږده غمیزه چې څلوېش کاله نسوه، نو بالاخره باید یو بهیر ته د سولې دپاره لار ورته خلاص شي. او هیڅ وخت کې دغونه تپل سوی جنګ لکه پر افغانستان څلوېش کلن دغه سو په تاریخ کې تر اوسه نه و سوی، ولې اوس د دغه جنګ بلاخره اغیز او اثرونه پر نورو ملکونو باندې هم لویږي. یو او بل په عرفو کې چې هغه ناخوالې چې د القاعده او د نورو افراطي ډلو د قوت څخه کېدل هغوی هم وځپل شوه. دا خطر ویره هم شته چې دوی ممکن د افغانستان غرونو ته راسي او دلته له دې ځای څخه د افغانستان څخه حتی مرکزي آسیا میانه جمهوریتونو ته هم نفوذ وکړي. او بالاخره د روسیې او د چین سرحدونه هم په خطر کې سي. بله بله. او دا ملکونه هم بې دغه پاتې نه سي او په اغیزه پاتې نه سي. نو ځکه نړۍ اوس دې اجتماع ته ورسېدله چې باید افغانستان کې سوله راسي. بله بله. نو که د افغانستان مخالف وو که موافق او که د طالبانو پلویان وو او که د دولت پلویان وو، نو ټول دې اجماع ته ورسېدل چې باید افغانستان کې نور سوله راسي، جنگ له منځه ولاړ شي. ځکه چې له دې جنگ آباد بالاخره تنه لویه آسیا نه چې اته اروپایي ملکونو ته بله هم دا شرایط وکړي. نو هغه دی چې اوس لکه ډاکټر صاحب غني زموږ ته جمهور رئیس وویل چې موږ ته لاس کوو چې ملي اجماع، سیمه ایز اجماع او نړیوال اجماع جوړ کړو. اوس هغه د ملي اجماع هم جوړه ده چې د علماو کرامو لویه غونډه کې چا قطعنامه وه، او یا فرض کړه د کابل په دوهم کنفرانس کې د رئیس جمهور غران د پیشنهادونه وه، او په همدغه شکل سره په ټولو ولایتو کې نظرخواهي غونډې وسوې، جلسې مختلف متعددې غونډې وسوې، او همدارنګه کابل کې د مدني ټولنو د ځوانانو سازمان د ښځو د علمای کرامو د قومي مشرانو څو لوی غونډې دایرې سولې چې هغوی کې نظرونه وغوښتل سوه. د دو ټولو څخه بالاخره ملي اجماع جوړه سوه، او د سیمه ایز اجماع دپاره هم شرایط مساعد سوه. ځکه سیمه کې بغیر د دغه دوو بدمرغو هیوادونو چې پاکستان او ایران دی چې دوی مداخلګر هیوادونه وه، او دوی د افغانستان په شخړو کې خپل ستراتیژیک عمق لټاوه، مفاد یې لټاوه. ځکه چې زموږ داسو د خوږو اوبو څخه دوی استفاده کوي، او د ور انلاین باندې پاکستان هم داوه او دغه لري. په دغه شکل زموږ د مهاجرینو چې دوی کمپونو کې ناست دي د دوه د ځوان نسل څخه د سربازګرۍ په شکل استفاده کوي. لکه چې فاتحینو په نامه یوالي او غټل یو جوړ کړی و ایران او سوریه ته جنگ تاسو ویلو. همدغه شکل وسمل ته مسله قوتونه سه، او ایران هم په خپل د سیستان کې او بلوچستان کې
کمپونه و مخالفین تخلاص کړی دي مرجاوات چې غټه ساحه ده لکه دلته چې په کوټه کې سن مخالفین ته کمپونه و روزنیوز دغه و ایران کې په مرجاوات کې په دغه شغل کمپونه ورته جوړ کړی دي او هغه ځای کې هم دوی تربیه کېدله اته مدرن ترین سلاوی تاسو درسنیوز هم موږ اوریدل دي چې د شپې لیدلو دوربینان او د لایزر شورا او باندې مجهز سلاوی و دوی ته ورکړ سوي دي مته په داخره کې دغه و چې د هوایي ضد راکټونه لا هم ورکو سوي دي نو دا و چې دی اماده ولې دغه نړیوال فشار چې نو ورس پر پاکستان هم راغلی دي او پر ایران هم په خوا تازرات و او وسم تازرات غوړي بیا هم سخت کې دوی هم وس مجبور دي دغه تازرات مقابل کې دوی وس نیت وشي او بل اخره سولې ته خصوصا د نوې زحمت چې عمران خان په مشرۍ راغلی دی دوی هم تلاش کوي او دلته پاکستان کې هغه نور دغه ورته رایجاس وچی د بلوڅو پښتنو تاریخونه دیو پښتن تاریخ دی چې قوي دغه دی او په بلوچستان کې د بلوڅو تاریخ راغلی دی او په خپل په پنجاب او په لاهور کې هم د خپل سندیان او پنجابیان ترمنځ شخړې راغلي دي ان د پاکستان دولت او اقتصادي صفر ته کې ظرف شوی دی او غیر عربي مملکتونو چې پاکستان ته قرضې ورکولې کومونه کول بل اخر اغوم پر ودرول امریکا الاتو متحده چې د کال 3 میلیارډ ډالر او دوی ته مرسته کول اغه هم تعلق کړل خو نو اوس دوی هم مجبور دي چې ځان ته ولار پیدا کی د بقا یعنی کچيري د ما ورکی د خپل د پاکستان جغرافیوي شتون په خطر کې لويش. بله بله او ډیر زیاته مننه او په ابو زوبي شهر کې چې دغه ورستي ناس سوي د سولې په تړاو باندې څونه غزمنه کې د لاس لدی در مقام در مقام تاسو مشاري ورته وکړل چې نور ناس دي هم سوي دي دغه ناس څونه ګټوره او ځکه خپل د امریکا استازو او هم د رنګ د طالبانو استازو ګډون پکښ کې کړی وو د پاکستان استازي هم پکښ کې و د سولې پر برابر باندې بډې راګزمنې دغه ناسته تمن خو دای د مقدماتي د پیل غونډوي چې په وزوبۍ کې دایره سوي چې په دې کې طالبانو استازي و چې تا پاکستان په ډول ویشل سوي اړېلې خپل خپل استازي و معرفي کوي او هغه شمیر چې د امریکا یا د ملل متحد دغه تر هغه زیات و ځکه چې مختلف ګروپونه دي هر ګروپ استازي باید وي کني وي دوی خندونه پکښ جوړیږي په همدغه شکل سره د پاکستان استازي او متحده عربی اماراتو د سعودي عربستان استازي په نامه خدماتي غونډه کې چې ترننه جریان درلودي او خپل خلیزات هم د هغه وړاندیزونو یا هغه تری یا هغه غونډو نتیجې بیاګا بیرته کابل ته راغی او دلته زموږ د مشرتابه پلاو سره د جمهور او د اجرایه رئیس سره تراکولې او د دوی نظر هم پراخسي او په همدغه شکل د افغانستان هم چې دلته په دغه وټو کې مشورتي بورډ جوړ کړي چې مشورتي بورډ کې ټول په خواني جهادي شخصیتونه او سیاسي بنفوذ شخصیتونه ټول په دې بورډ کې شامل دي چې دا به مشوري ورکړي مشورتي غونډې وکړي او دا سول لپاره دا بنه کوي چې نه به وایي چې دولت یک جانبه دا کوي په دې کې هم مخالفین هم دي تنظیمونه هم دي یعنی د مخالفو ګوندونو اساس هم پکښې دي او په همدغه شکل د سولې د شورا دارلنشار رئیس هم او عمر دا وزې مقرره کې چې هغه مخې د لوی ائتلاف یو بخښ وو ولې اوس دوی ټول هم د ته دغه سوي چې په ونسان کې څو چې سول رانه سي امنیت غیر ممکن ډېر مننه بیرته هم درته راګرځم سروانی صاحب د ابزوبۍ په ناس کې چې کوم کسان سره راټول شوی ولا خاصول په تړاو چې خبرې کولې د افغانستان څخه هم کسان راغلي او پلاوی راغلي دي تر څو ګډون په شوي کې او د دغه سول په اړه خبرې اترې تر سره کې د پلاوی ته په کتو باندې څه نظر لري چې وړ کسان راغلي دي د سول د خبرو د پاره یعنی د دې صلاحيت درلودلای شي چې د افغانستان د سولې پروسه د نړیوالو سره د طالبانو سره په بریالي توګه مخته یوسي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیک هلی د کندهار ملي رادیو ټلویزیون لیدونکو کتونکو تخنیکي همکارانو او د میز ګډونوال ته وړاندې کوم هله د جوړ وسیم
ستاسو د سوال په جواب کې باید وایم چې په لومړی کې خو طالبانو ویلي و چې موږ یوازې د امریکا سره مخامخ خبرې کوو او دا بیخي شرط یې شوی چې افغان دولت د حکومت لوبغاړي موږ نه غواړو چې ورسره کښېنو او نه خبرې ورسره کوو، خو بیا هم زموږ د ملي امنیت شورا رئیس او بعضي وزیران او مینان ولاړل ابوظبي ته دا چې هلته ګډون کړی دی یا نه دی تر اوسه تایید شوی نه ده، خو بیا هم د بعضي معلوماتو پر اساس باندې ګډون نه دی کړی، هغه معلومات او نتیجه ګیری اخیستې ده په ګډون کې، او پاتې سو د دوی د سولې په برخه کې د دوی هڅې او د دوی مثلا مذاکرات او ډیپلوماسي تقریبا یو ځای پر سید اوس موږ تاسو مشورتي بورډ د رئیس صاحب جمهور د خاص خ جوړ سو د سول د پاره لکه ساتي سب چې اشاره ورته وکړه به نفوذ سیاسي جهادي او ملي مشران پر کې یو ځای سي بيږي، طبعا د غبور د خاص خ مشورې ورکول کیږي د وغو سره به مشوره اخیستل کیږي، هغه بل شوونی ورته کوي او د دې اشخاصو په توسط باندې به په یاد غونډه کې او په سولې په خبرو کې برخه اخیستل کیږي او د مذاکرات تر سره کوي. دا لا تر اوسه رسما معلومه شوې نه ده چې د افغان حکومت ته خاص خبر څوک په سولې په مذاکرات کې دایمي برخه اخلي، کم کسان چې ابوظبي ته تللی و د خبرو د پاره هغه فقط یوازې د پاره چې هغه نږدې معلومات او موثق معلومات ترلاسه کړي، که څه هم هلته ما مخکې یادونه وکړه چې د مجلس او ناستې د تللو اجازه نه وه، خو بیا هم د غونډې په تړه عمومي باید ووایو چې د لاسته راوړنو ډکه وه، زموږ افغان دولت هم داسې ایلام خبره کړې وه، خلیلزاد صاحب هم چې هلته او دلته افغانستان ته راغلی وو ویې ویل چې بس موږ ته د لاسته راوړنو وو، که څه هم د مقدماتي او پیلیزه غونډه وه یا ناسته وه زموږ دپاره به لاسته راوړنې څه وي، یوازې زموږ دپاره لاسته راوړنې دا ده چې د افغانستان سولې ترسره شي، کاپاره قیمت یې که نه ځینې اصول باید مراعت شي او ځینې غوښتنې ومنل شي ځینې رد شي، دغه ټکي که باید په پام کې ونیول شي. دلته څو خبرې ډېره ښایسته پوښتنه چې باید موږ اشاره هم ورته کړې وای، موږ کراسي لږ د سولې څه لیرې شو، کومه لاره چې موږ د نړۍ سره د وصل کېدلو درلودله مخکې د پاکستان د کراچي سمندر وو، هغه په مقابل کې موږ د ابریشم لاره رئیس صاحب جمهور شاغل تیره ابله ورځ ورلی او پرانیست غونډې وه، هلته موږ هغه لار پیدا کړله، داسې ډېر مثلا کارونه چې موږ د دغه څخه کوله د پاکستان په د لارې کوله، که هغه د لاجورد لار چې تاسو درمخه یاده کړل د افغانستان د سولې پر دغه پروسه باندې نیاګي ډېر ولې چې موږ دلته اقتصاد یو غټه ضربه موږ پاکستان ته ورکوو، موږ لار د پاکستان څخه اړه هغه وختونه لکه رئیس صاحب جمهور چې اشاره وکړله چې نور پر موږ هغه وختونه نه وي چې موږ لږ خبر د پاکستان سره چپه شي، هغه پر موږ باندې مثلا لارې بندوي یا دروازې راباندې بندوي یا مالونه هلته خرابېږي یا زموږ وچه میوه خرابېږي یا نور تاوانونه موږ ته رسېږي، هغه وخت موږ وتلي یو او هغه ګټه او هغه پی سی چې پاکستان ته زموږ د خاص خپل پلاس ورتللې هغه نور دی ودرې د دوی په څو که په هر قیمتي باید افغانستان سول په هغه قیمت باید راول سی که پاکستان هم نړیوال هم طالبان کوم غشتنی لري د افغان سول په تړاو باندې هغه غشتنی باید ومنل سی، هغه کار ډول غشتنی خبره دلته داسې ده چې هر قیمت موږ منو، ځکه در انسان تر ژوند هېڅ شی نه دی لوړ، موږ هغه هر قیمت ورکوو او موږ ډېر تاوان لیدلی دی، 40 کاله موږ د جنگ تاوان لیدلی دی، نو ځکه موږ هر قیمت آمده کېږو، خو دلته اوس خبره دا ده چې په دې قیمت کې هم باید د هنر څخه کار واخیستل سي چې موږ باید څونه ځان تاوان وکړو، دا په موږ زموږ په سیاستونو پورې اړه لري، زموږ په هغه کسانو چې دلته په دې سولې کې ډیپلوماسي کوي او د مشري کوي په هغو پورې اړه لري چې مثلا موږ که ممکن وي د 50% څخه باید موږ 10% تاوان وسو قیمت ورکړو، که د 10 څخه 10 ورکړو 20 ورکړو 30 ورکړو څونه چې ټیټېدلی سي دا باید موږ هغومره ټیټ کړو، هر قیمت ته خو موږ آماده یو، خو تر ټولو ښه خبره دا ده چې څونه هلته موږ خپل اهداف ارزانه او ښه لاسته راوړو، دغه ښه خبره ده. بیرته بیا هم درته راګرځم، ساتي صاحب د سروانې صاحب در مخه یو ټیک ته یادونه وکړله چې هلته طالبانو د افغان لوري سره نه کتل خبرې نه ورسره کولې او دوی غوښتنه کول چې موږ د امریکا سره په مخامخ ډول خبرې کوو، د دغه موضوع په اړه هم که تاسو لږ وږغېږئ کوم اړخونه لري؟ داسې چې اوس
مقدماتي ناس دي مقدماتي ناس کی هر ډول شي وی کوشش کوي چې خپل نظریات سخت کرانه په توګه باندې پر بل طرف ومني آیا پر منځګر چې ناس یې منځګری کوي پر هغه باندې تعامل کوي بلې دا چې مقدماتي غونډې دا د چنو وخت او اجندا وی ممکن دویم سختنی ولی دولت خام کوي راکې جو ممکن سختي ولله مذاکرات ته د پاره چې په دې لړ کې هغه طرحې چې د ملت په تاوان دي د ولس په تاوان دي او د آینده حکومت په تاوان دي بیا زموږ دغه څلوېش کال بیا هم لاسره وړونو د بقا او ساتلو د غي نه شاته تګ او پر قانون اساسي مثلا طالبانو لومړی تر دا چې سیاسي بندیانو خوشی کول دي موقت اوله جوړول دي او سیاسي قانون باندې باید بدلون ومومي نو اساسي قانون بدلون په کوم شرایطو ولی مشتاسي په دې حالت کې په یو مدرن قانون لرو او شل سره ونی هم لرو او دیموکرات قانون دی کچیر دا موږ بیا هم مخبر افراد و خانی دغا کهو ایو تنه موش مذهبی سبغا ورکو در اچه موش مذهب که اغده شریعت تی او دلتا شریعت پا وصولو باندی عرص روشانه دی ولی زموش قانون باید جامعه مدنی قانون وی چه هر سوک هر کتگوری و زن پکشی ووینی که علمای کرام دی که قومی مشران دی که مدنی طولنی دی که زوانان دی چه دوی در زن در تحصیل و تعلیم و تربیه شوق مندی یعنی دا ټول باید داسې نسی داشي لکه طالبانو دورې کې چې مکتبونه تړلی سو ته نه مدرسې وي از موږ ځوانان تحصیل نس کولای ولی په دې راورسته کې بیا کله چې ولادت یې جاسو امنیت نه وو چې دلته سنتي پروژې اقتصادي پروژې رامین سسی او ځوان نسل مو چې تربیه کیږي روزل کیږي یو شی شو سو په دې نوی اثر کې چې موږ ډیر ځوانان ته د تحصیل زمينه مو سايته سو په مکتبونو په ټول ولایت کې پال سو پونتونو په ټول ولایت کې جوړ سو فارغ تحصیلان یې ډیر ولې په ډیر تاسف چې افغانستان کې جنگ دی او خپل د امکانات او اقتصادي او زمينه په اساس قانون کې د بدلون او ستلو غشتنه په څه معنی ده دی خو دغه دی چې دوی کوشش کوي چې دا یو شری دغه ورته ورکی او دا وایي چې دا باید موږ په شری اصول باندې هغه مدني مواد چې دي که تحصیل دی تعلیم دی دیموکراتیک اصول دی مثلا د جزا سیستم دی دوی وایي چې دا موږ صرف د اسلامي فقه د نقطه نظر وکړو ولې موږ مدرن قوانین کسم د مطابق ته غورا شرعت محمدي جوړ شوي دي اسلامي فقه په نظر کې ولې جوړ شوي دي ولې بیا هم بعضې مدني او دیموکرات اړخونه لري نو دغه دپاره دوی غواړي چې وایي باید دا د افغانستان اسلامي امریت اعلان شي درنه چې اوس هم افغانستان اسلامي جمهوریت دی او منتا دوی غواړي چې دا په امارت وړي درنه چې اوس په نړۍ کې امارت نوم نسته او نسته ټول جمهوریتونه دي یا شاهي نظامونه دي یا دغه دي نو په دغه لحاظ باندې نو او خپل طالبان چې اوس هم ورغلي دي دوی بیا خپل اراده مستقیمه نه لري نیسي تمثیلولی ولی متاسفانه زموږ د بدمرغه ګاونډي هېواد پاکستان اغېز پر پروت دی ځکه هلته دوی میشت وو هلته تربیه شوي فامیلونه یې هم هلته دي اوس هم فامیلونه دوی په لاس کې ګرو دي نو ځکه دوی ته هر څه چې پاکستان ډیکټه کوي دوی یې په چنو کې دا راولي نو تر څو چې نړیوال فشار پر پاکستان رانشي چې دوی دا خپلې مداخلې قطع کړي او واقعا افغانی طالبان چې د افغانستان د پاره جنگیږي د افغانستان د پاره کې ژوند د استخباراتي کړیو کده ایران کده پاکستان کده نورم د غي اغیز نه ولري دا غوي ګټ په نظر کې ونه نسی بلکې مطلق افغانی منافع او د افغانستان ګټ تو وفادار وي دغه نظریات ورکی افغانستان که با امن راځي چې امر راغی په یو پلان د اقتصادي کې به افغانستان خپل ډیر ستر اقتصادي بدلون ووینو او انکشاف وو پراختیا به ووینو ځکه چې موږ دغه خوږې اوبه چې موږ لرو چې دغه زموږ اوبه اوس ایران او پاکستان ته چې روانې دي یعنی دغه کرا وګرځو موږ خپل ټول شالې مځکه په اباد وړي ډېر زیاته مننه بیرته بیا هم درته راګرځم سروانی صاحب د بزبی په
شار کې چې د افغان سولې په تړاو ناسته کېدل، په دغه ناسته کې بېلابېلو هېوادونو ګډون کړی و، د دوو هېوادونو په رول باندې که وږغېږئ، کوم هېوادونو پکې ډېر مهم رول درلودی او د سولې پر پروسه باندې به څومره مثبت اغېز ولري د هغو هېوادونو رول؟ بلدن په لومړي سر کې باید تاسو ته ووایم چې تر ټولو ډېر رول او ډېر کریډیټ څوک اخلي په افغان سوله کې په نړیواله سطحه باندې. دلته پاکستان تر ټولو ډېر کوشش کوي چې کریډیټ ځان ته واخلي او دا وښيي نړیوالو ته چې اوس هم موږ کولی شو او طالبان زموږ په لاس کې دي او زموږ په خوله دي. دلته د دې سره په څنګ کې سعودي عربستان هم غواړي په جزا کې ونډه واخلي او هغه کریډیټ چې د قطر دفتر یې اخلي د هغو څخه منع کړي او دا کریډیټ ځان ته واخلي، لکه چې ویې کړله. د دې څخه مخکې پاکستان او سعودي عربستان د سعودي عربستان پاکستان د سعودي عربستان څخه د پور غوښتنه کړې وه چې هغو رد کړله، بېرته بیا ورته مشروطه کړله چې په یو شرط باندې چې د قطر دا ټاکل شوی وه چې دا غونډه په قطر کې وسي تقریبا. نو بیرته ورته وویل چې دا چې د قطر څخه دا غونډه راواخي اماراتو ته او داسې نورې خبرې چې د دوی مثلا شتون دلته په ښکاره سي او ظاهر سي چې موږ هم مثلا نړیوال ته وښيي چې موږ هم څه کولی شو. متحده ایالات د عربستان او همداراز د قطر دفتر سره چې دوی مثلا پاکستان طالبان وبخښي کم دغه وکړل، چې هلته د سعودي عربستان په خوله باندې وکړله او دوبۍ ته راغلله، دا هم دوی ته خپله یو غټ مثلا چالش دی چې د قطر په مقابل کې چې د هغو کومکونو ورسره کړي وو، وعدې ورسره کړي وو، بالاخره بېرته د هغوی خبره رد کړله او خبرې په دغه د پنځه کرو ورته دا اشاره کړې د پاکستان په همکاري. بالکل بالکل، د معلومه خبره لکه ساتي صاحب چې یادونه وکړه، تر اوسه د دوی کورونه، د دوی په نازایونه، د دوی هغه ټول هغه سیاسي رهبري او مکمل ټول پاکستان کې دي. نو بینان موږ ویلم سو چې ټول په اشاره د پاکستان په لارښوونه د پاکستان مثلا او داسې نور کارونه دوی هغه لارې او طرحې هغه په لاس ورکوي، په عین وخت کې پاکستان خپل ملي ګټې په نظر کې نیسي او دا پلانونه ورته جوړوي. خو دلته د سولې د دارالانشا لوی رئیس چې کوم ټاکل شوی دی، دا د ځان سره نوې هیله لري. خو زه هیله لرم چې داودزی صاحب ملي ګټې په نظر کې ونیسي او ډېره د شخصي ګټو څخه تیر شي. د ده ټاکل کېدل که موږ د ده تاریخي پس منظر سیاسي ته وګورو، د پاکستان سفیر پاتې شوی دی، داخله وزیر پاتې شوی دی، نو موږ ویلی شو چې دی یو مهم رول لوبولی شي، ځکه دغه مهم پوسټونه باندې کار کړی دی او دلته ده ته یو ضرورت پیدا کېږي. په داخل کې د لوی ائتلاف مثلا په مشرۍ په راس کې و او د مهمو سیاسيونو څخه دی، نو د کولای سي دام موږ ته یو ښه خبر ولري. ډېره زیاته مننه ویکتا، بیا هم درته راګرځم. ساتیا صاحب، یوازې ډول به د پاکستان په رول باندې وږغېږو چې تاسو ځینې اشارې ورته وکړلې چې غواړي د سولې د افغان سولې په پروسه کې ځینې کریډیټونه ځان ته واخلي او دغه کله چې په افغانستان کې سوله راځي دغه کریډیټ د پاکستان په نوم باندې سي. کله چې د افغانستان په کچه هر څوک پوهېږي چې پاکستان د افغانستان سره تل دوه ملکي کړې ده په ځینو شیانو کې او نړیوال خو بیخي په دې پوهېږي، نو څنګه امکان لري چې پاکستان خپلې ملک ته ورسېږي او دا کریډیټ ترلاسه کړي، ځکه افغان حکومت، سعودي عربستان، امریکا او ټول په دې پوهېږي؟ اوس خو تر اوسه لا نړۍ ته دا ثابته نه وه، اوس نړۍ ټول جهان ته نړۍ ته ثابته شوه لا ټوله بدمرغي د پاکستان د خوا څخه ده. نو راپېښ شوې ده، ځکه مخکې چې ما وویل چې پاکستان خپل استراتیجیک عمق د لپاره مبارزه کوي، چې استراتیجیک عمق درې ټکي ما وویل چې زموږ اوبه دي دیوان لاین دغه دی او بل هم دوی دا کوي چې افغانستان خارجي سیاست په زموږ تر اغېز لاندې، ځکه چې دوی د هند سره باید زیاتې دوستانه اړیکې ونه لري، ځکه چې هند زموږ تاسې هغه تاریخي دوست دی چې خصوصا په دغه اوسنۍ مرحله کې 2001 کال را په دې خوا څخه یعنی دوی 3 میلیارد ډالر افغانستان سره کومک کړی دی او الوتکې هم ورکړی دی او واقعا د دوی دوستی طبیعي دوستی ده. نو پاکستان د دوی سره د رقابت په خاطر باندې اوس نه غواړي چې زموږ سیاست
او د هند از موږ دوسو هند دوس سره نږدې وي او دا باید دوی په معیار وي چې دا هیڅ د منلو وړ نه ده ځکه موږ مستعمره مملکت نه یو موږ آزاد مملکت مستقل مملکت موږ 2000 کلن تاریخ لري او پاکستان تر اوسه 100 کلن تاریخ لام نه لري نو ځکه موږ تاریخ دوی نسی مسخه کولای او دوی غوښتنه به نړۍ وال هم نسی منلای نه به منی نو بیا هم اوس دوی د اخري لغته پوسو چې نړۍ د دوی په تاوان ده ځکه تازرات باندې راغلي ستون سره مخامخ شوي دي نو اوس دوی بیا هم تلاش کوي چې یو خمیري پزه ځان ته جوړ کړي او دغونه یو دستاورد ولري چې خپل ملت ته یا ولسته دا دغه ورکړي چې که موږ دا تر اوسه د افغانستان سره اختلاف ته لوی جنګ یې دلو ا دې موږ خپل هدف ته ورسېدلو نو دغه سی یو بهانه پسې ګرځي درال چې دغه باندې تر دغه باندې دغه لاس راوړنی دته ډیر خطر خپل داخلي خطر دی چې د پښتون تاریخ دی بلوڅو تاریخ دی او خپل د سندیانو پنجابیان ترمن ناقشي او مخالفتونه او خپل دوی لوجه د عاید نه لرل دي ولسه د لوجه مري نو دا ټول مسائل دي چې پاکستان مجبور دی چې اکل مشیم وکي نو وکي د امریکا مرستیم پر درې دلی دي د عربي ملکونو سرشاره مرستي چې ورسره کېدلې خصوصا عربي سعودي ورسره کول هغه وستر سوالي اعلان دي نو د یوازې پر چین باندې متکا کېدلای نه سي او بل به دوی تاوان اته د چین هم نه دا د تاوان چین غواړي چې د پاکستان او د افغانستان د لارې څخه د قرقم د لارې څخه دوی یو لار پیدا کی و مرکزی آسیا ته اته بل اخر د آسیا څخه اروپا ته چې وزن یې لارې پر افغانستان وي او یا پر پاکستان وي نو پاکستان ته په میلیارډو ډالر ورکړي دي چې دوی ریل خط او سړک جوړ کړي د چین تر بندرو پورې ولې د دوی هغه مصارف چې هغه ډیر سخت غرنی سیمې دي زموږ د افغانستان د بدخشان د لارې د واخان د لارې ډیر لنډ لار ده او تجارتي لار ده چې لکه مخکې چې موږ دوه سو ویل چې موږ د لاجورد لار واقعا ته پاکستان تر کراچي په ګټ سو ځکه د پاکستان تر کراچي پر یو ټن باندې یعنی تقریبا لساو ډالر کم مصرف دی او پر خپل وخت هم او تعدد و خطر هم نده ورته متوجه ډیر مننه ساتي سب کور ودان بیت بیا هم لازم سروانی صاحب درستی پښتنی په توګه راته وایي چې د زبی تر ناستي ولته د ملاقاتونو ورست زلمی خلیزاد کابل ته راغلی دی کابل ته د در راتګ به د افغان چارواکو سره پر کوم موضوعات باندې یعنی د راتګ سره به کوم موضوعات باندې کی بیانې ژپلندو کی بیان بله دا همیشه چې کوم ناسته سوي د طالبانو سره زلمی خلیلزاد زمر د جمهور رئیس صاحب سره شریک کړی دي او باید شریک کړی نو امکان لري دوی بیا ویل چې پر نږدې راتلونکي کې به بل ناس هم ولر څنګه چې د پایته ورسېدل هغه کوم مقدماتي خبرې چې سوي دي یا کله شرایط وړاندې سوي چې په دغه ټولنیزو رسنیو کې کله کله برات سوله که چا به نه رادوله هغه خبرې کېدای سره سوي خو اصلي شرایط مثلا دوی سره یو شي دي کېدای سي پر وغو باسوي مثلا بنجان خوش کول او هغه د تور لیست او هغه کڅم په امریکا پورې اړه لري د موقت حکومت دولت په اړه کېدای سي باسوي هغه زما په نظر باندې به زوم پر شرایطو د خلیلزاد صاحب او د افغان جمهور رئیس صاحب ترمنځ باسوي او دوی هله منځ شوولې و چې دا غونډم دا ناسم د لسراوونو ډکه و کنه وای نیویل نو موږ هم هله لرو چې یو نتیجه خلاص راوړو هغه هر وخت او د هر چا په توسط سره موږ خوش او خوشاله او ډیره زیاته مننه کوم ودان ساتي سب پلن ډورو کې کد اوربند په اړه وژغېږي چې اوربند هم ویل کېږي چې راتلون کې دی نو کچیر اوربند وسې د سولې خبرې به نور په بریل ټوب سره مخته ولاړې سي پلن ټو کې پاس پرو ته باندې خلزات وزنې غشتنه د دشدام زموږ د ولس غشتنه ده بله چې واقعا اوس د نیت په خبرو کې د اړوالو طرف هم د دولت هم طالبان لومړی شرط دا دی چې وژد محال یعنی شپږ میاشتنی اوربند باید اعلان سي دغه اوربند په دغه کې چې زموږ ملت
و ساس ساو باسي او خطر احساس نکي او دوی خپل مذاکرات سره په ترکي مش خلزات هم راغلي دي دغه هغه غوښتنه چې مثلا طالبان وړاندې کړی دي چې د سعودي او عربي اماراتو او پاکستان د اساس په مخامخ ول افغان احد چې د سلام رحمي په مشري او د ملي امنیت مسول نور په ترکیب کې دي للي هغه تر اوسه ګډون نه دی کړی نو دغه مشورو د پاره خلزاد راغی چې خپل د رجمور او د اجرا رئیس څخه دوی دغه غوښتنو پاکله او د دوی ک نور وړاندې زونه وی مخ تر دې چې بیا د افغانستان کوم دولت احیات او کمیسون هم ورسره کښې نه درې جانبه غونډې شروع کیږي د هغه پورې دوی ځینې غوښتنې چې درلودې د هغوی په هکله دوی مشوره د افغانستان د دولت او د پالیسۍ ترلاسه کړي ځکه چې طالبانو غوښتنې ممکن نورې هم وي هو اما دغه غوښتنو د مشورو دپاره سلا دپاره دی راغلی وو بیاګا او بیا دې ځای افغانستان او پاکستان ته هم ځي د پاکستان نظر هم اخلي د دولت صدر اعظم او جمهور رئیس او دغه ځای بیرته دوبۍ ته ځي مذاکرات پیلوي. ډېره زیاته مننه ساتي صاحب کور مو ودان تشکر سروانې صاحب تاسو هم مننه ډېره مننه درنو لیدونکو ستاسو ټول څخه مننه چې زموږ باسمه تر وروستۍ پورې وخت تېر بلې خپرونې د څخه اجازه غواړو ښه ژوند ولرئ د خدای په امان.